گرانول دونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته نن غوړم تاسو سره په یو بل مهم موضوع باندې خبرې وکم هغه دا چې څنګه تاسو کولای شئ د ااوتلوک پروګرام څخه کانټاكتس یا ګروپ اکسپورت کړئ او بیا خپل ااوتلوک پروګرام ته بیرته امپورټ کړئ ها دینامیک کې چې پټېبان زکارو کوم اول تا سوبېت پدی پوي شي چې ولې مونږه کانټاټس یا ګروب دا اټلوک پروگرام څخه اکسپورت کوو یا اټلوک پروگرام ته امپورت کوو زر اعظم اټلوک پروگرام خلاصو ما بیا اعظم کانټاټ یا کانټاټس تا سو غوړل تا تقریبا ما سره ډېر زیات کانټاټ سي پهنځي د کانټاټس یا کانټاټیل ته مونږ سره پدې کې ګروپونه هم شته مثلا آل امپلوي ګروپونه نور نور په داسې شکل دا اېمیلونه د چې ز په ادارې کې کار کومه ته ډېر زیات مهم یا ضروری دي او زموږ په اداره کې یو بل زمونږ همکار دی چې هغه هم د اېمیلونو ته د کانټاټ کانټاټ سایه دی ګروپونو ته ضرورت لري کچې رغه زی یو یو کانټاټ په اوټلوک پروګرام کې اضافه کړي بیا دا غن ګروپ جوړوي نو دا خوري یو غټ کار دی د زیات واخني سي نو ضرورت دي ته چې زړه ټول کمی ملي نه چې ما سره دي کم گروپونه چې مال ته جوړ کړي دا ټول اکسپورت کما اوټلوک پروګرام نه او دا غ فایل چې ما اکسپورت کړي دي د غبل کس په کمپیوټر کې اغه ایمپورټ کما بغیر د دې نه چې اغه کوم زحمت وباسي دا ټول کانټاټس یا گروپونه چې اغه د کمپیوټر ته اوبلوټ کیږي او هغه د کژې څنګه ته استفاده کوم اغه هم ته استفاده کول شي نو دا د خلاله یعنی د کانټاټس یا گروپ امپورټ کول او اکسپورټ کولو ګټه درته چومکه دا ټول امپورټ او اکسپورټ کو او بل کمپیوټر ته بیرته امپورټ کو خو اوس څنګه دا کانټاټس یا گروپونه امپورټ کی اکسپورټ کیږي صحیح دا چې بل کمپیوټر کې هغه مونږه امپورټ کو بیا دا اوس وګوري تقریبا مونږ سره 5 د شایټم دی پدې کې مونږ سره گروپونه مشته د کانټاكت سیادو ګروپونو د اکسپورت کولو لپاره رازو چیرته فایل مينو تا فایل مينو کېدل تم سره یو کمانډ پنوم د اوپن ان اکسپورت دی بنچ کلاته څوکليګو دلته ول کمانډ پنوم د امپورټ سلاش اکسپورت پدې بکلو کې تاسو ښه دا هر نو رسمنت تاسو یو بل صفه خلاصيږي او پدې صفه کې یو وينډو خلاصي کې پدې کې مونږ پختنه کوي چې تاسو چې شي امپورټ کول غواړئ اوټلوک پروگرام ته یا د اوټلوک پروگرام څخه ایکسپورټ کول غواړئ زوړ تم چې نه زغواړم یو څه ایکسپورټ کوم د یو فایل په شکل باندې ها چې په دې کله تاسو کليګو کو د غن روسا بنکس باندې کليګو کوي په دوه شکل باندې تاسو کولای شئ د اوټلوک فایل ایکسپورټ کړئ نن انتقالې کې بیرون د اوټلوک نه یو په نوم د کاما سپریټډ ویلیو او بل د اوټلوک ډیټا فایل په شکل باندې زیات کومن چې دی اوټلوک ډیټا فایل دی زه هم دا انتخاب کومه او دغه روسته نیکس باندې کلیک کومه نیکس باندې کلک کلک او تاسو ته د سیوبل ویندو خلاصي کې اودل تاسو نه پختنه کیږي چی شي تاسو غواړې اکسپورت کړئ زه وتم چې د دی اؤټلوک پروګرام شي ما دلته کنفیگر کړی د دې نه صرف کانټاټس غواړم دیس کمپیوټر اونلي د دې نه غواړم کانټاټس کمه دا اکسپورت کمه او دغه روسته نیکس باندې کلیک کومه چیرته اکسپورت کول غواړې زبروس ته زما داو ته غواړم چې په ډیسټاپ کې برید سٹاپ کیسه کوم دا ایک سپورټ کول غواړم دلته سونو مرتور کې یو تنور کوم چې اپڈیټڈ آوټلوک کانټاক্টس سلاش گروپ گروپ او تاریخ لکم چې د 12 میاشتې ولسم تاریخ 2000 او دغه نرسته دغه ایکستنشن دی او اوکی باندې کلیک کوم او بیا فنش باندې کلیک کوم کلچ تاسو فنش باندې کلیک وک د دې د پارا چې دا ااوتلوک کانټاټس خدای ډیر یو مهم شی دی داਰੇ څوک د خلاصول یو نشي صرف تاسو ته معلومات وشي او خلاصيګم بل څوک نه شي خلاصول تاسو ته یو پاسورډ ورته ورکړي دا ډیر ښه نو سکهوم پاسورډ ورکووم یو دوادرې او بیا یو دوادرې ام پاسورډ ام وریفای کې دوادرې یو دوادرې پاسورډ ورکړه دغه وروسته اوکی باندې کلک کوم دلته بیا سکهوم یو بل پاسورډ کوم یو دوادرې او دغه وروسته سي او كي باندې کلک کوم چې کله تاسو او كي باندې کلک کو تاسو خپل د اؤټلوک پروگرام مینیمایز کې وګورئ ډیسټاپ کې دلته ما سره یو فایل لغله دی او اکستنشن دی پی اس ټ او چې د خپل د اؤټلوک اکستنشن دی البته ډیټا فایل دی نو د نوم ورکو شو دی اپډیټډ اؤټلوک کانټاکس/ګروپ د دغه تاریخ نو داوس زکولشن د فلاش د تاریخ نه دی ایمیل د تاریخ نه یا د شیل ډرایو د تاریخ نه خپل بل همکار سره شریک کمه چې اغه سکه د ااوتلوک فایل چدی د خپل ااوتلوک پروګرام ته امپورټ کی ترسو اغه کانټاکس اغه ګروپونه ټول د په کمپیوټر کې اچي زسکه ومدا خپل کمپیوټر کې غوړم برته امپورټ کوم رازم برته ااوتلوک کانټاټ ترازمه د ټولز مش ایمیل نه چې ما سره د څومره ګروپونو دا ټول ډلیټ کوم دې د پاره چې تاسو ته تصدیق شي زو کنټرول ا باندې مې کلیک کوم دا م ټول سلیکټ کړو او د دې څنګه ډلیټ باندې کلیک کوم که تاسو ګورئ ما سره هیڅ کانټاټ او ګروپ نشته په اوټلوک پروګرام کې کچی رېزالت شملتا نیو ایمیل ترټوم او د دې نې اډرس بک باندې کلیک کوم ګراتس بک کې هیڅ نشته دي زو فرض مثال تاسو فکر کوئ چې هغه بل امکار زېمه زما په اوټلوک پروګرام کې هیڅ کانټاټ ګروپ نشته دي او کانټاټس نشته دي هغه خوارم دلته امپورټ کوم ترسو دا غنځه استفادہ کوله شو د امپورټ پرابيز سره کومه راځم فایل ته فایل ته چې کلر اغلم بیا اوپن ان اکسپورت باندې کلیک کومه او دغه وروسته بیا راځم امپورټ اکسپورت ته دا ځل په ځای دې د شي اکسپورت باندې کلیک کوو امپورټ باندې کلیک کوو ر امپورټ فرام انادر پروگرام اور فایل په دې باندې کلیک کوو بیا دغه وروسته نكست باندې کلیک کوو او دلته هغه فارمټه خلو چې په کوم فارمټه خلو چې تایپ خلو چې کوم تایپ کې مونږه هغه فایل سیف کړي مونږ چې سیف کړو په اوټلوک ډیټا فایل کې سیف کړو نو دا انتخاب او دغه روسا نیکس باندې کلیک کو او براوز نزو افایل انتخاب او فایل زم چیرته دی پټ سټاپ پټ سټاپ کی کمي دي دغه دی دغه روسه اوپن باندې کلیک کو او بیا نیکس نیکس باندې کلیک کړه تاسو ګلکو په دې خاطر باندې چې د اؤټلوک پوش چې زه واقعا د دې فایل اصلي صاحب مګانه ماته یوې پاسورډ راکا چون دا د کی محرم معلومات دي بس نشي چې کوم بل څو د خلاص کی پاسورډ ضرورت لیک کمي او دادرې دغه روسه اوکی باندې کلیک کوم بیا او تل کمي او دادرې اوکی او دغه روسه فنیش باندې کلیک کوم کله چې تاسو فنه شپانه کليګو تاسو راشي کله چې زنیو ایمیل تلار شم ادرس بوک تلار شم ګورې تاسو هغه ایمیل ادرسې ا ماغه کانټاټکس کا تل تماس سره مخکیو ا ماغه ګروپونه چې ما سره مخکیو هغه ټول تل تماس سره 800 کې تاسو کوم کړئ دلته او کچی رزل تلار شم چیر تلار شم دیز کې مثلا پدې کانټاټکس بخش باندې کليګو کمه دیز کې تاسو ګورې ا ماغه ټول ایمیل ادرسې ا ماغه ټول ګروپونه ما سره اټومیټیکلی دلته شوي 800 وی نو دا دوستانو د ااوتلوک پروګرام څخه د کانټاټس یا ګروب د اکسپورت کولو او امپورت کولو طریقې چې یو د ډیرو مهمو کاوندونو د ااوتلوکس څخه ده